تانه لګېدلی دی که ما نه لګېدلی دی اور خو لګېدلی دی چې چا نه لګېدلی دی ښکاري چې قاتل څوک بې ننګه بې جرته و دغه ننګیالی ځکه د شا نه لګېدلی دی سلامونه ملګرو ستړي مه شئ امیر بېقرار یم او یو ځل بیا متنو ته راغلی یم د ډاکټر ریاض مومند صاحب خواله زما یې خپله شعر ډېر زیات خوښ دی او غوښتل مې چې ستاسو دپاره د څه ناڅه ریکارډ کړمه نو را سره مل اوسئ ښه سترګو ته دې ګورم پکې نم ګورم پرېږده مړه نن به درته سم ګورم ډېر ښه دی سترګو ته دې ګورم پکې نم ګورم او پرېږده مړه نن به درته سم ګورم او غاړه مې دې بند شي تر قیامت پورې تا ته چې د خپله ځانه کم ګورم ډېر ښه دی غاړه مې دې بند شي تر قیامت پورې شعرونه واورئ ښه تا ته چې د خپله ځانه کم ګورم غاړه مې دې بند شي تر قیامت پورې تا ته چې د خپله ځانه کم ګورم او سر ته چې دا نور کارونه ورسي بیا به ځان له سم غوندې صنم ګورم سر ته چې دا نور کارونه ورسي بیا به ځان له سم غوندې صنم ګورم او زه مې چې دې مور او پلار ته وګورم خاص لکه کعبه ګورم حرم ګورم زه چې مې دې مور او پلار ته وګورم خاص لکه کعبه ګورم حرم ګورم او زه که زه ریاض په غرونو خیژم چې زړه کې مې طاقت ګورم او دم ګورم د مینې لیوني به وي اکثر په انتظار څوک کور په انتظار او څوک بهر په انتظار د مینې لیوني به وي اکثر په انتظار څوک کور په انتظار او څوک بهر په انتظار نور څه خو چې دا جاړم د دلبر په انتظار د سترګو مې وتښتي نظر په انتظار نور څه خو چې دا جاړم د دلبر په انتظار د سترګو مې وتښتي نظر په انتظار او تر څو به ستا د زلفو د فکرونو په امتار تر څو به ستا د زلفو د فکرونو په امتار ګنډم په توره شپه د زړه پر هر په انتظار او پوهیږي دا شپه په ناپوره غوندې وادو پوهیږي د شپه هم په ناپوره غوندې وادو دا ستوري دې هم نه کوي باور په انتظار او شپېلۍ له پوکې ورکه اسرافیله په تلوار شپېلۍ له پوکې ورکړه اسرافیله په تلوار مونږ ټول درته ولاړ یو د محشر په انتظار او ریاضه په دې لار خو هغه نه راځي خو خیر ریاضه په دې لار خو هغه نه راځي خو خیر ما زړه ورته نیولې لکه غر په انتظار دې مقتل کې قتل کیږو دې مقتل کې قتل کیږو په چل چل کې قتل کیږو دې مقتل کې قتل کیږو په چل چل کې قتل کیږو په دې خار کې بېوسي ده په دې خار کې بېوسي ده په دې شور کې خاموشي ده هیڅوک کړکې د چا نه اوري هیڅوک کړکې زما نه اوري زورور دي راغورځوي زورور دي را پرځوي مو او زورور دي راغورځوي مو ستمګر دي را پرځوي مو په سرونو را تخپیږ دي په دې زړونو را تخپیږ دي په سرونو را تخپیږ دي په دې زړونو را تخپیږ دي او د ړندو غوندې قانون دی خدایه دا داسې ژوندون دی چې دا چا د چا دپاره دا د کومې غلا دپاره پېښور زما برباد کړو زړه ځیګر زما برباد کړو او تش په توري یې بدنام کړو په هر لوري یې بدنام کړو په هر لوري یې بدنام کړو غزل ګډې وډې تل پرتې ستا په اوږو دي ګډې وډې تل پرتې ستا په اوږو وي ستا د زلفو په ترتیب باندې پوه نه شم ګډې وډې تل پرتې ستا په اوږو وي ستا د زلفو په ترتیب باندې پوه نه شم چې لفظونه یې زما ذهن برباد کړو چې لفظونه یې زما ذهن برباد کړو زه د دې کلي خطیب باندې پوه نه شم او چې د ګل د ژوند سندرو کې به ډوب و چې د ګل د ژوند سندرو کې به ډوب و زه په هغه اندلیب باندې پوه نه شم غزل نه قرار صاحب زما قاتل ما پسې سم په بازینګرو راځي زما قاتل ما پسې سم په بازینګرو راځي دا چې راځي نو دا د غیرو په خبرو راځي دا چې راځي نو دا د غیرو په خبرو راځي او په دې جنگي حالات کې دا پښتون لیونی په
په دې جنگي حالات کې دا پښتون لیونی ان د کابل نه تر ټکه په سندرو راځي او د کلي پیغلو ته د ښار دی پیغلو داسې ویل د کلي پیغلو ته د ښار دی پیغلو داسې ویل موسم به کله په دې غرونو د ګورګورو راځي او د یو سړي پسې دا څوک دي چې ټوپکو سره د یو سړي پسې دا څوک دي چې ټوپکو سره د مرګ دپاره په دې لوړو په جوړو راځي او سپرلی د مینې په دې سیمه چې ریاضه راشي سپرلی د مینې په دې سیمه چې ریاضه راشي د امن باد به په چینار او په نخترو راځي